ويم چې د ژوند د ټولو لوی فلسفه می شیر ته راوړه د ژوند د ټولو لوی فلسفه می شیر ته راوړه او د ګل قسم پرې خوستانه ما می شیر ته راوړه ډیر خریف خوږی خوږی خبرې د خپل ظلم پکې وکړي خوږی خوږی خبرې د خپل ظلم پکې وکړي او فنکار شو مجانانا ستا لهجه می شیر ته راوړه ډیر خریف او تا ویلی ټپی وای ز په شیر کله پوېګم تا ویلی ٹپی وائے ز پشیر کل پوہی گم ما دوم روکڑا گرانا چی ٹپا می شیر ترا اوڑا دیر تا ویلی ٹپی وائے ز پشیر کل پوہی گم ما دوم روکڑا گرانا چی ٹپا می شیر ترا اوڑا او چی نیخ پکی کاغ دی او کاغ پکی نیخ کاری چی نیخ پکی کاغ دی او کاغ پکی نیخ کاری او داس جادوگر آئینہ می شیر ترا اوڑا دیر خرابیا وئی نا چی نیخ پکی کاغ دی او کاغ پکی نیخ کاری یو داس جادوگر آئینہ می شیر ترا اوڑا زړه ویني مې ورکړې کله کور مې پسې پرېښو د زړه ویني مې ورکړې کله کور مې پسې پرېښو دانشا د ارمان د ژوند نقشه مې شیخ ته راوړه دانش صاحب مازیګر هم دی د سیند غاړه هم ده او ستاسو بلا شاګردان او ستاسو بلا د خوند رنګ ملګري هم ناست دي نو که یو غزل هم راسره بل شریک کړو نو ډېر زیات به خوشحاله شو غزل درته وایم چې ژوند لا د رنگونو د امکان خبره و نشوا ژوند لا د رنگونو د امکان خبره و نشوا او نشوا زمون سره د خان خبره و نشوا ژوند لا د رنگونو د امکان خبره و نشوا او نشوا زمون سره د خان خبره و نشوا ټولي زړې نخي واپس کړي دا یو ويل ټولي زړې نخي واپس کړي دا یو ويل مراوړه د خار اوس په ځوان خبره و نشوا ډیر خلک او شله کوي واغستي درونو کار یو شو خو شلا که یو هغه سي درونو کار یو شو خو کونډوا د کونډي د تاوان خبره و نشوا ډیر مننا شلا که یو هغه سي درونو کار یو شو خو کونډوا د کونډي د تاوان خبره و نشوا دا ځلې دزان د انتظار لمبو ته نس پارم دا ځلې دزان د انتظار لمبو ته نس پارم او دا ځل می د ځان سره د ځان خبره و نشوا مننه نن می ورته بیا دانشونه وی چوپ پاتې شوم نن می ورته بیا دانشونه وی چوپ پاتې شوم یاره و د اوخ کو د باران خبره و نشوا.